خان بابا فندوق يخش لا سنه دي تشتكاچو هذا زين ترى لو كافي بسو كافي تشوس بدا خيار سارا بیا بزو ما کی حرکت کو نسیما کما کافی اس کے ذرا کافی لنگو اس کا مار تی پیچے لنگو دنه سنجانا ورور می څنګه چاله زید څنګه خوب شو خوب مزه مزه خزه ده کنه دا ده خلک پکې ګرځي ماشومان مرو وسی دي بل انا سیم می واره تر روره سو نزم خانه وای کنه څنګه واره خو خښ شو کنه واره می خو خښ شو سو می تنه سم نه دا کار نه کومه وسی نه ټوپو باته عبد الله دا بل ډمبلې خو تیار کړو او می نه ولې پی زی بیا نه تر چوما نه ما کې درته نو مرګر مونږ روره سیدو دې دیتا لیک تور کی ټیکټ یاخلو او برا وس ورکې دې غرتا دا غرانه لګه پینجو یاخلو او دې ظالم بچیا براو براو ګراندې دا ورته سي بغیر اخوږي ظالم زامن از عبد الواحد را دې چې دا تیمبرا ریو کو هاي یو زل اړل یو زل اړل مونږ میو زې ورته او وو درې نفر یو ځای کېرو کنه شاید دا شاونو ګرځي نه نه دا نه ګرځي دا لفټ دی وردا برکې Mettete dietro, poi dovete entrare a monte, per tornare
ګران دستینو خنه یارانو مونږ د اوسلیفت کې کیناستلو اوس چې ده مونږ روان یو بره او هغه خلک تي چې را خوېږي د برنه او مونږ لکه د خانانو او کله د موبایل غرزیدې بیا او دا خلک چې کوم دي دې کې مې چا کړو دا ګور څومره تیز روان ده او هو دسته به دې کې مې جوړ څومره تیز روان وانا کا څنګه ودرې دې نا روان دي سلو نه دي خطر او کنه دا وګوره دې ته وای د امریکا ټیکنالوژي ده ښه ټول یورپ کې اسی ډېر یخ هوا لګي یار مرګرو ډېر یخ هوا لګيږي و عبدالواحد دی نسیم جان دی او په لفټ کې روان یو دا غسر ټول خالی را روان دي ګوره ورته الته خالو کوزي او سکیټینګ کې راځي ها کنه هغه دا غسر راځي په دې کې مونږ یو چکر والو کنه نسیما دا حقیقت نه دي یو ډېر مزیدار خون کوي ډېر مزیدار خون کوي دا اواړن نه او ورګه دې کې چکر وو صبر وکا زه په دغه شي مطمئن نه یم ساغه نشي نا خپې دې بل دې دې څنګه زی کنه او تا چې نتی ودی نه ټوپ کې چې دلته نه ټوپ کې ټوپاله شي خان بابا ته چیلنج وکړه دا څومره لار ده شاید بره شي و دره ولا سي بجلی لاړه نتی ودی بجلی لاړه خان بابا میږي راو وزرې دې پکې یار دا بوس کو دا ته کسانو ته دراورې کسان دې خان بابا بجلی لاړه ها مکمل شی ودرې دو زیات هو زندګی تو میرے ټنڈ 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 ته هېل کې نه نه لګته بعد مې پته چلے گا یار اوس موسم ډیر زیات یخ شو لړه راغله پکې هوا ښه خوند کوي یار مزیدار خوند کې قسم بیډ په خو دی یار اګه اوس تمره ټټ هغه راځي پکې دار سره کنه زاد شاته وریځ دي کنه شاته وریځ دي کنه ګوره دې سره ګوره کمالات دي کنه انا ته ګوره تا ته مونږ ویل چې راشه را نه غلې خو راته دی فریدی کې خیر هغه خو زه په کوم مشکل اوس ها او دغه سره راغله وی خو راړي خوند به کړو ګوره خسته نظاره شاته ښکاری یار مخ کې شاته یی میسی افریدی ډیر خپل جانانه موسم دی اوه دلته وب جام سوي دی دی دا جیل لے کنه بس منګه خپل سٹاپ ته ورو رسیدل دی زتا زه وډارې کم ا تم داري کی نا تارې لرنه کنه دا کرا امر فکر او دی زتا اوس ورو رسیدل دا اغه زه ده کنه چې بده زنه دینه پس سکایډینګ کی خدا ټو سکایډینګ کی دا غورا غورا دا زه چې کوم نه کنه دلته خلک راځي لک سټیک یې او 10-5 منټ ځان ورته فریش کوي بیا دې نه دا سکیټینګ سامان واچي او په دغه ځای باندې بس بیا سلیپینګ کیږي بیا ښکته ځي بس بس سیٹ کے والا وا چیرا ہے او ماما میزو صفن دیو گا یخشو داسرے دے چٹکا چو خان بابا اور کے اصل مقابلہ کے تا واړه ماشومان دي سکاډ انتظام برابر کړي اے ټیکټ ته راوړا راشه ټیکټ رو باسا ټیکړی می ته به اورا کې کین پیدل بوزو دلته نه سیمو پرونتی پوسیمو دا سی یخنی ده کنه اوف وی سخت یخ هوا لګي او لا مونږ خو پکې یو بل دزمو غوږ مکو تر غوښتل اوس مونږ واپسی روان یو چکر مو والی مزم واغسله د برزینه او پاتې دی د گاډي په شان دی په غرونو کې ګرځي نو هغه ته ورزو آی کې چکر وخو ناغه دا مونږ کوم ځای کې ګرځو نسیما خان واه واه وځي لراغي یا
Ciao. Posso dare 1-1, giusto? Come? 1-1, 2-2. O 2-2 o 1-1. Allora sei meglio 1-1. Va bene. Grazie. Ma cammina da solo questo? Non cammina da solo. Allora. Era il gibo system de canea. Popo li bandi al salavandi. Calle. Vedi, è una spurcia lì su. عبدالوحيد اخوان ديو كنا دير اخوان ديو كنا خوش دي نسيما مايكا قرزي دي لي راش دي زيدا ادا دي دي بريك منا مالا كام دي اخا تاي در تبي چه تمپو نا رهو نكي نو خو سپیڈ ورکا وا بده كي چه سپیڈ نا اخوان خونا كي سپیڈ خود لا رهو اوف وي سخ فان ديو كي مومچا کرو دیکھ مومچا کرو والو پلی پیسیم پورا کڑی اوس چې کم ده کنه اوس رواني کو اوس نن د خوند کو د ډېر خوند وکړه ستې کې سور سپیډ ورکه کنه دي سم منډه ابره لیف نه تا وي کنه مولا مولا زه پوسه خو سې کبي ورځو